صحیح بخاری په اردو کې ترجمه. حدیث شریف دا پیغمبر پاک صلی الله علیه و آله وسلم د خلینا وتل خبرې دي، هغه هستی چې د ټولې دنیا لپاره د رحمت ذریعه ده. راځي چې نن تاسو ته یو دوه درې حدیث شریف د صحیح بخاری نه په ویډیو په شکل کې تاسو ته اوخایو. لومبنی چې کم حدیث دی نو هغه حدیث نمبر 1. حدثنا الحمیدی عبداللہ ابن زبیر. تاسو په سکرین باندې ویلی شي، مخامخ در تخکاری او لاندې ورسره په اردو کې هم ترجمه شته دی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منبر پر کھڑے ہوتے وقت فرمایا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، تمام اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے اور ہر شخص کو وہی ملے گا جس کی اس نے نیت کی، پھر جس نے دنیا کمانے یا کسی عورت سے شادی کرنے کی غرض سے ہجرت کی، اس کی ہجرت اسی کام کے لیے ہوگی. بے شکا چھ دا پیغمبرانو خبرے او رنگ دا آقائے دو جہان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خبر حدیث شریف تھے، نو چسنگ حغیر وانو پنی غلار بان دنیا د ټول دنیا د پاره د رحمت ذریعہ باندې دغه سی ور سره اصحابان هم هغه په پل باندې روان وو. راځم دویم نمبر حدیث ته خیوشه. دویم نمبر حدیث کې سوئی، حدثنا عبد الله ابن یوسف قال اخبرنا مالک. نور تاسو په سکرین باندې ښکاری درته تاسو ویلی شي. حضرت ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حارث بن حشام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ پر وہی کیسے آتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کبھی تو وہی نازل ہوتے وقت گھنٹی بجنے کی آواز محسوس ہوتی ہے اور یہ وہی مجھ پر بہت سخت گزرتی ہے، پھر جب یہ سلسلہ منقطع ہوتا ہے تو وہ ساری بات مجھے یاد ہو جاتی ہے اور کبھی فرشتہ انسانی شکل میں مجھ سے بات کرتا ہے اور میں اسے یاد کر لیتا ہوں. اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سخت سردی میں وہی نازل ہوتے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشانی پسینے سے شرابور ہو جاتی تھی. لیکن تمہارا سخت یخنے کے پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوالہ راغلا چھ دا سو دا دا وہی دا نازل دو حق دوران کی لیکن تمہارا سخت وقتی کرنے جی. نو انشاءاللہ نور مزید ویڈیوگان بدر تو ہم محتر اوڑو دا نوی ویڈیو پہ انتظار کیوں سے ترہا غدم مرا کی اجازت. دا خدا پامان.